ما خو په تیرا باندې یو ځای لیکلی اول به سره شریکم الله دا وکړي چې تاسو په نظر ښه راشي. مطلب یې وایي چې زما د لوړو لوړو غرو وطن دی، زما د لوړو لوړو غرو وطن دی، تیرا زموږ د اپریدو وطن دی. زما د لوړو لوړو غرو وطن دی، تیرا زموږ د اپریدو وطن دی. او دومره خپل حسن خدای ورکړی دی چې د سپېلانو دودېدو وطن دی. دومره خپل حسن خدای ورکړی دی چې د سپېلانو دودېدو وطن دی. او چې خپل سرونه په وطن ورکوي، تیرا د هغو مېړانو وطن دی. چې خپل سرونه په وطن ورکوي، تیرا د هغو مېړانو وطن دی. او زما خو روغه ترېنه نشي کېدی، زما خو روغه ترېنه نشي کېدی، د پلار نیکه مې د خوارو وطن دی. زما خو روغه ترېنه نشي کېدی، د پلار نیکه مې د خوارو وطن دی. او درته ښکاره به شي چې ورشې ورله، درته ښکاره به شي چې ورشې ورله، د شنو نخترو د چینو وطن دی. تیرا زمونږ د اپریدو وطن دی. او د سړي زړه ترېنه بیخي نه کېږي، د سړي زړه ترېنه بیخي نه کېږي، قسم په خدای د اوسېدو وطن دی. تیرا زمونږ د اپریدو وطن دی. او چې لا تر ننه یې یادېږي توره، چې لا تر ننه یې یادېږي توره، د عجب خان د کارنامو وطن دی. تیرا زمونږ د اپریدو وطن دی. او نور به یې څه صفت کوم درته، نور به یې څه صفت کوم درته، یارانو ښه د ګرځېدو وطن دی. تیرا زمونږ د اپریدو وطن دی. او آخري مقطع چې ته یې منظر ته لږ ور وګوره، خو ته یې منظر ته لږ ور وګوره، خو جمرو د څه رنګینو وطن دی.